شکریہ ادا کوم او د کلی د علماء او د مشرانو دا غوم شکریہ ادا کوم او د عوام چې کم په زرګونو باندې راغلي دي د دیم شکریہ ادا کوم چې په دې کار خیر کې هر چا کوشش کړی دی. خدای دې هغه له په جنت کې ځای ورکړي, بدل ورکړي, او خدای دې وکړي چې په ټولو قبایلو کې دق شانته په اسلام باندې او په جرگے باندې او په دغه باندې د خبره شخړې خوريږي. او دا دې خپل ورونه وو, قاضیانو او د تره زامنو, خو دنیا داسې شی دی چې آپس مکه یا په څه په دې باندې ورونه هم دغه کېږي. اوس دا نن د خوشحالۍ مقام دی چې دی یو ځای شو, دی هم غاړه ښکته کړله, یو هم ولې ښکته کړه, بل هم ولې ښکته کړه, او د جرګې خبره ومنله. دا یې په ما باندې احسان دی, ولې چې ناوگئی زموږ په نوم باندې یادیږي. نو دا دی چې څه کړي دي جرګې, د دې داسې الفاظ زما سره نشته دی چې زه د دې جرګې شکریا ادا کوم. او الله تعالی دې وکړي چې په ټول باجوڑ کې او مومندو قبایلو کې همدغه شان ته موږ کم نیت کړی دی چې د دشمنانو په دوستانو پورور